دې ته به خلک راځي، بیانونه به کوي، تقریرونه به کوي. تاسو هم په دې بیانونو او تقریرونو باندې ستړي شوي یئ. هر سړی دا غواړي چې هغه داسې یو څو خبرې وکړي چې هغه د تسلی سبب وګرځي. موږ هم په دې نیت باندې راغلي یو. مخکې هم ملګري رالېږلي وو وخت په وخت باندې. ما چې کله د هغه ماشوم تصویر ولیده چې په ونه کې ځوړند و، نو په هغه شپه ما خوب نه و کړی. او سهار چې سبق له ووتم نو ما سبق نشو ویلی او طلباو ته مې وویل ما ځئ چوټي ده او د خپل بورډ ټولو طلباو له مې چوټي ورکړه چې تاسو ورشئ یو هلته خدمت وکئ. کوم چې د خدمت کسانو، ځوانانو، معاونینو، نو هغه ما مخکې راولېږل او زما زړه کې دا و چې رش به هم زیات وي او غمزده به هم په خپل غم کې اخته وي. نو دا وخت د تلو نه دی او زه به لږ په بعد وروستو لاړ شم، تسلي به هم ورکړم او د هغوی سره به غمرازي هم وکړم او د خپل وس او د طاقت مطابق د وحدت فاونډیشن د طرف نه به زه خپله مینه هم وکړم. زه په دې نیت باندې راغلی یم. جعفر شاه زمونږ سره پاتې شوی، زمونږ ملګری، زمونږ ورور دی، زمونږ کشر دی او د ده چې کوم غم دی نو هغه داسې غم دی چې هغه په لکونو او کروړونو او اربونو باندې نه بدلیږي، هغه په پیسو او په مالونو باندې نه بدلیږي، خو هغه په یو شي باندې بدلیږي او هغه دا چې والقدر خیری و شری من الله تعالی، اندازه د خیر او د شر د الله د طرف نه ده. او یو خبره د خپلې تجربې کوم، په ما غم راغلی او زما یو زوی و هغه شهید شو. ما هغه غم د برداشت کولو نه و، خو ما دا سوچ وکړه چې الله کیدای شي د دې نه بعد ماله ډېر نعمتونه راکړي او هغې ماله تسلي راکړه. اپنے اللہ سے شکوی کی محل ہو تو کروں، غم دی ساتھی غم سے ہی کی راحت دے دی. کہ دا اللہ نے گلی زائوے نو ما باتی کڑی وا و غم راوستے نو دا برداشت طاقت ام را کڑی دی. کله چې الله غم راولی، تکلیف راولی، نو انسان له د برداشت طاقت ام ورکوي. دا وړو کې غم نه دی، یو غم سړی نشي برداشت کولی. دا دوره غمونه او بیا د جعفر شاه مسکراهټ، د دې ځای د غمزده مسکراهټ هغه سړی تعجب کې غورځوي. خو دا ذهن کې کېدی چې دا خو ډېر لوی غمونه دي، خو د دې غمونو په بدل کې د خوشحالو انتظار کوي چې الله به ډېرې خوشحالۍ راولي، ډېر نعمتونه بارانونه به در باندې وکړي، ډېر دا زړې کورونه دا به درله بنګلې کړي او صرف د دې دنیا نه د آخرت به هم درله ډېر اجر او عوض درکړي. انبیا علیهم السلام باره کې حدیث کې راځي اشد الابتلاء الانبیاء، په انبیاو د هر چا نه ډېره ابتلا راغلې وه، ثم الامثل فالامثل. بیا چې څومره سړی غوره وي دومره په هغه باندې راځي. په مسلمان چې تکلیف راځي الله والا درجه اوچتوي، الله والا نعمت زیاتوي. زمونږ دعا ده چې الله دې د دې درجې اوچتې کړي او الله دې نعمتونه زیات کړي. دا پیشوڼی کلی په دې چې کوم غم راغلی ما دې چاپېره کورونو ته کتل، ما دا چې کوم بد دي دا د هغه مړو نه هم زیات په تکلیف کې دي، ځکه دی به هغه چغې سورې اورېدلي، دی به د وړو او د ماشومانو هغه چغې اورېدلي، دی به د هغه میندو چغې اورېدلي چې بچي په ترخ کې نیولي وو، هغه د مخې نه نه لرې کېږي. خو زموږ دعا ده چې الله یې دی په زړه باندې پټای ولګوي، الله دې هغه چې کوم وفات شوي دي، شهیدان شوي دي، الله دې هغوی له لوی لوی مقامات ورکړي او الله دې هغوی د دوی دپاره او زموږ دپاره شفاعت کوونکي وګرځوي. دا کوم چې ژوندي دي الله دې دوی په زړونو باندې پټای ولګوي، الله دې جعفر شاه الله دې نور الله تثبت او کلکوالی ورکړي چې دا غم برداشت کړی شي او د نعمتونو انتظار دې کوي. انشاءالله
الله به ډېر نعمتونه په دوی باندې په بدل کې راولي. الله دې موږ د نورو تکلیفونو او د مصیبتونو د دنیا او د آخرت نه وساتي. په جمع یو دعا وکړئ چې څومره شهیدان شوي دي الله دې هغوی د هغه جان ښایسته کړي. په دې کلي کې چې په چا هم څه تکلیف راغلی په دې علاقو کې الله دې د هغې په بدل کې هغوی له ډېرې خوشحالۍ ورکړي. الله دې د دوی کورونه د دې نه ډېر بهتره او غوره په دنیا کې هم وګرځوي او په آخرت کې هم وګرځوي. او چا چې دوی مرسته او ملګرتیا کړې ده مختلفو تنظیمونو کړې ده جماعتونو کړې ده سیاسیو کړې ده غیر سیاسیو کړې ده الله دې هغوی ټولو له اجر عظیم ورکړي. ټولو د یو بل نه زیات ښه خدمت کړی او په مینه باندې کړی او کیدای شي دا د مینې او د محبت د زیاتېدو سبب وګرځي. غم چې په پښتنو راشي نو روان رونه د یو بل سره بیا روغ شي. کیدای شي دا غمونه دا سبب د روغوالي وګرځي او د مینې او د محبت وګرځي. تاسو وګورئ په دې ځای کې آرمي والا او عوام یو ځای ولاړ دي، په دې ځای کې پولیس او عوام یو ځای ولاړ دي، پکې کې طلبا او علما او عوام یو ځای ولاړ دي. دا به الله د مینې سبب ګرځي او الله دا مینې نورې زیاتې کړي او الله دې موږ د نورو تکلیفونو نه وساتي او الله دې خوشحالۍ نصیب کړي. چا باندې چې دا غمونه راغلي دي الله دې په زړونو باندې پټای ولګوي او الله دې خوشحالۍ نصیب کړي. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.